راغلم اختر اعلان شوه او دا اختر اعلان خو شوه دي ټیم وصلل اوس تقریبا د سینما ګنده مخکوش جمعتونو کې اعلان جمعتونو کې مش سبا له جمعې پر ورځ ان شاء الله سبا جمعې پر ورځ اختر شته اعلان دلته چا ولا د سره د پته نه لګي خو د جمعتونو کې وشنه اعلان یې شوه دي اوس پټي اعلان السلام عليكم خير خلينا شكرا ان شاء الله اعلان سوي سعودي كي ان شاء الله اختر وي سبا خير دل ان شاء الله ما تكيم صدر غالي كي ان شاء الله سبا اور كوتي اختر روزي جمعه ورا زمدا يرخه خبره ده کم کم علاقو کې ته اعلان ان شاء الله مټه کې مو شو دامن کې مو شهید کې صدر غړای کې مو شو او ان شاء الله چې اختر دې بدلته اجلاس شو دا غي نه پس اعلان او کنه رابطه شو ان شاء الله سعودي سره رابطه شو سعودي کې ان شاء الله اختر دې او دلته چامیاش لیدل او دلته خونه دې شو خو رابطه کړی دلته لیدل شو سعودي سره یو ځای سعودي سره ان شاء الله روزه مې یو اختر مې السلام هي زول اختر اعلان شوه دا اختر اعلان غشوه دي اوس لك اولاد نه وشت نو دا کوم کوم علاقه کې اختر دي نو ما زمو کو دي مړه کې اعلان شو نور راته لا پته نه لګي سعودي کې اختر دي ها سعودي کې اعلان شوه تاسو صباح اختر صباح اختر ان شاء الله